بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ مختلف قسم نیسټډ اگزامپل وکتل. اوس مونږ نور اگزامپل هم په ګورو. په دغه ځکه مونږ څه ور کړی دی یو پیرا او دلته مونږ دویم پیرا دلته که تاسو دا ایج فار ایگزامپل یو قسم کنه ور کو دلته مو 20 کړلو یو کې مچ کدا ایج د 18 نه ابو وي نو دا به څه وي. لیټس مونږ سره اوټ الیجیبিলিټی په 18 نه دا په 20 ده خو 18 باندې څه وي اډلټ کیږي خلک. نو که یو کس 18 نه ابو وي او 20 وي نو هغه څه وي هغه الیجیبل بم وي اډلټ بم وي. نو دا مونږ سره یو نیسټډ اف باندې دا مونږ کتلې زبر راشم دا به اول کمپایل کم دا پروګرام ګوره سټیټمنټ وکسو مونږ لایبرریز انکلود کړلو دا یوزینګ نیم سپیس دا خو مونږ الریډي اډ کوو. مین فنکشن نه بعد مونږ ویریبل ډیکلیریشن پلس انیشلایزیشن سټیټیک انیشلایزیشن مونږ وکړو. که ډاینامیک تاسو کو دلته به زه کم دا به زه ټرمینیټ کم په سیمی کولن سره د مخکې کوډ به په کمنټ ته جوړ کم دلته به ولیکم سی اوټ دلته به ولیکم چې انټر یور ایج دغه به مونږ سره چې راشي ایج به راشي دغه نه به او دا ایج به په چی شي باندې راشي دا به مونږ سره په سی ان باندې راشي. ایج راغلو اولنې کمپیریزن به دلته وکړي که دا ایج ګریټر وي یا برابر وي د 18 نو بیا څه او که نه وکسه نه به وکسي که دا مونږ سره د 18 نه بلکې زیات وي دا څه وي 20 دلته به ته د ایکول ختم کو ځکه چې ایکول لاندې بیا هم نه ایگزیکیوټ کیږي. که دا ایج مونږ سره ګریټر وي د چی نه د 18 نه ګریټر شولو 19 یا 20 که 19 وي دا انټرنل چې کوم سټیټمنټ دی دا به نه رن کیږي دا بیل ته رن کیږي چې یا ایج 20 وي یا ګریټر دین 20 وي. نو زه به څه وکړم دا کوډ به کمپایل کم کمپایلیشن کې ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو فار ایگزامپل دلته مو سره ایچ زه انټر کړم 28 کم نو دا پهله کنډیشن هم سټیسفای شو دویم هم سټیسفای شولو موږ سره به دا انټرنل کوډ رن شي. دلته مو دا پروګرام رن کړلو دلته مو چې 20 به اډ کړلو چې انټر مو ولو نو دا چې اډلټ ته الیجیبل دی ورته فار ایگزامپل زه دا بیا رن کوم دلته زه چې ورکام زه یو ویلی ورکام چې د 20 نه برابر ده او نه ته ګریټر د 19 خو 18 نه موږ سره ګریټر ده چې انټر مکړلو نو چې دا کوم انټرنل لوپس کې کوم سټیټمنټ ده انټرنل لوپ سټیټمنټ ایگزیکیوټ نه کړل. خایدغه نه بعد دا خو موږ سره مختلف اگزامپل د چی شول موږ سره د اف دا یو اگزامپل هدلته موږ پرنٹ چین کړی دی موږ درې ډیټا ټایپ واخستل د انټیجر ټایپ والا چې دا موږ ډاینامیکلی انیشلایز کوو A او B او C او بیا په دغه A B C کې چې کومه لارجست ویلیو کیلکولیټ کوو په یو سنگل سټیټمنټ باندې دا نه مخکې ممکن ده چې تاسو کتلی نو موږ به څه کړی ملټیپل سی ان سټیټمنټ استعمالو موږ په دغه انداز کې په یو سی ان کې ملټیپل ویریبل یا میموري انیشلایز کولای شو ډاینامیکلی. موږ برابر څه کړی یو میسج ور کړی چې درې نمبر د A B C لپاره انټر کا دلته بیا موږ په سی ان باندې اولم A اخستې نو چې دلته کله ډیټا انپوټ شي دا به A لګي دغه نه بعد چې ډیټا انپوټ شي به B لګي چې بیا انپوټ شي به C لګي. بیا موږ سره موږ لاندې څه وکړلو موږ انیشل چې کومه ویلیو دا A والا دا کنسیډر کړل چې دا لارجست ده لکه په دغه درې ویلیو کې خو به یو لارجست ممکن ده چې برابر نه یا پکې مو چک کړ چې دا فرست ویلیو لارجست ده اوس دا فرست خو موږ د کمپیریزن لپاره لارجست کړل نو زه به څه وکم د فرست په سیکنډ بیا بیرو سي زه به وکړم دلته موږ په اف کې ور کړی چې کدا بی ګریټر وي د لارجست نه نو اټ مین چې دا موږ کوم بره اساینمنت کړی دا غلط دی نو زه به څه وکم بی به اساین کم لارجست نو هغه کومه A ویلیو چې اساین شوی هغه ورایټ شي کدا سي نوی لاندې موږ بیا کنډیشن ور کړی اوس کا مثال مو سره دا بی ویلیو چې کومه دا ګریټر ولا A نه خو د B نه C ګریټر ده نو موږ بیا کمپیریزن کړی چې کدا کومه C ویلیو دا ګریټر ده چې نه د لارجست په لارجست کې کرنٹ ویلیو به شي وي د B وی نو کدا ګریټر وی نو څه وکا دا سی ویلیو لارجست ته اساین کا ورنه دا ویل ته ایگزیکیوټ کیږي چې کله کنډیشن تاسو سره سټیسفای شي. مثال په تور باندې زه دلته تاسو ته واخو په دا کمنټ شکل کې مو چې وکړلو 5 10 15 دا مو ور کړلو نو دا کنډیشن کوم وکړو انیشلی دا 5 موږ اساین کړلو چې تا لارجست دا دلته چې کمپیریزن وکړو چې 5 is greater 10 is greater than 5 greater دی کنه چې ګریټر دی نو دلته به څه وکړي دلته به اساینمنټ وکړي د 10 ویلیو والا دلته به اساین شي 10 دلته چې لاندې راشي دلته به څه وکړي په سی کې څه ویلیو ده 15 ده 15 is greater than largest ګریټر صحیح ده چې صحیح ده نو دلته به څه وشي دلته به 15 اساین شي نو چې کله زه په لاست کې ویلیو پرنټ کړم دا چې کومې نارمل ویلیو مو انټر کړي هغه هم پرنټ کوم چې کومه لارجست ویلیو مو پرنټ کوم دلته وکړه فار ایگزامپل مو کمپیریزن
دلته موږ سیمیکولن لګالی په لاست کې. زه به راشم دا به کمپایل کړم، څه ایرر پکې نشته دی، دغه نه بعد به زه څه وکړم دا به زه رن کړم. څه چې 3 ویلیو انټر کړه، فار دغه 5 مې انټر کړو، 10 مې انټر کړلو، 15 مې انټر کړلو. اوس دا 5 به بای ډیفالټ موږ چونکې پهله سټیټمنټ لیکلی چې لارجسټ از اکول ټو 5 مطلب موږ لارجسټ ویلیو انیشلایز کړه د پهله ویلیو نه. دا مې انټر کړلو چې انټر مې کړلو ما سره د انیشلایزیشن چې څرنګه مو لیکلی په A کې څه راغلی 5 راغلی، په B کې څه راغلی 10 راغلی، په C کې څه راغلی 15 راغلی. بیا په دغه دریو کې لارجسټ کومه لارجسټ موږ سره 15 ده. حالانکه موږ کا سټیټمنټ وګورو په سټیټمنټ کې پهله ویلیو موږ کنسیډر کړی و چې دا لارجسټ ده. اوس په دغه ریورس آرډر کې ولیکو، نو په ریورس آرډر کې دا فرست سټیټمنټ به په خپل ځای باندې پاتې شي، د لاندې سټیټمنټ به نه رن کیږي. زه به څه وکړم دا به رن کړم. ما څه وکړو ما 15 10 5 دا مې انټر کړله. چې انټر مې کړله څه راوستو، په A کې 15 دی، په B کې 10 دی او په C کې څه 5 دی. اوس دې په دغو کې چې کومه لارجسټ ویلیو ده او دلته چې دا کوم کنډیشن موږ اخیستی دی چې A از اکول ټو لارجسټ، نو دغه کې څه 15 دی. بیا موږ کتلی چې 10 دا ګریټر دی 15 نه، دا فالس شو. چې فالس شو دا به نه رن کېږي، دلته به راشي. دلته په C کې څه ویلیو ده 5 دی چې 5 از ګریټر دین 15 دا هم فالس شو چې فالس شو دا به هم نه رن کېږي. نو دا چې کومې درې ویلیو موږ انیشلایز کړي ډاینامیکلی یا به پرینټ کړي او لارجسټ چې کومه موږ A پهله اساین کړې ده نو A به موږ سره پرینټ کړي لارجسټ ویلیو. نو دا مې موږ سره یو اگزامپل دی چې شي د نیسټډ اف والا. دا موږ سره یو بل اگزامپل دی په سټرینګ ټایپ ډیټا باندې د نیسټډ اف والا. ما څه کړی دی دوه ویریبل مې ډیکلیئر کړي د سټرینګ ټایپ والا او دواړه مې انیشلایز کړي. یو کې ما سټرینګ ټایپ اډمین ورکړی یوزر نیم او بل مې څه ورکړی 1 2 3 دا مې ورکړی سټرینګ از ا پاسورډ. اوس زه غواړم چې زه تاسو چیرته مطلب مختلف کیسه ویب سایټ کې چې کوم لاګین کیږي نو لاګین داسې نه وي چې ډایرکټ ته پاسورډ او دا ورکړي، یغه اتنټیکیشن اتورایزیشن کیږي. نو اتورایزیشن چیرته کیږي په بیک اند کې په ډیټابیس کې دا سٹور وي، یغ سره کمپیریزن وکي که سره میچ شول خو تاله ایکسیسیر کې که میچ نشول ته چې نه دا غلط وي. نو دغه لپاره موږ دا پروګرام په ترو باندې دا ډیمونسټریټ کوو، کوشش کوو چې ډیمونسټریټ کړو. ورنه دغه لپاره بیا خپل پروګرامینګ لینګویج وچ تاسو کلم د اتورایزیشن یک ډیټابیس او دغه په منځ کې کنیکټیویټي جوړوي فارم په منځ کې. دغه لپاره یو پروګرامینګ لینګویج استعماليږي پی ایچ پی ورته یي، په پی ایچ پی کې دا بیا کیږي. خو بهرحال سینټیکس تقریبا چې سیم دی، اوندا سي سینټیکس موږ سره یې غم دی. موږ چې ورکړی دلته ورکړی چې په یوزر کوم ویریبل دی په دغه کې دا اوس مو سټیټیک انیشلایز کړی که ډاینامیک انیشلایز کې نو ته ډاینامیک اډمین د کیپټل یې کړ دلته به تاسو سره شي لاګین میلنیر کې تاسو سره به کوم نه انټرنل کوډ دی لاګین سکسسفل دا به نه رن کیږي. خو دلته خو موږ مالي کلی په یوزر کې چې کومه ډیټا ده په یوزر کې چې اډمین کدا برابر وي اډمین نو بیا نه لاړ شه دا لوپ رن کا. په دوزه کې که په پاسورډ کې تاسو سره دا پاسورډ وي نو بیا چې وکړه دا کوډ ایگزیکیوټ کا ورنه دا ما ایگزیکیوټ کوا. دلته به زه راشم دا به زه کمپایل کم، کمپایلیشن نه بعد به څه وکړم دا به زه رن کم. رن مې کړلو چې رن مې کړو دلته څه ورکړلو چونکې دا ډیټا یې موږ سره په دواړو ځایو کې میچ شوه. چې میچ شوه نو دا یې موږ سره سکسسفل شوله. فار ایگزامپل دلته په دا اډمین کې زه A کیپټل کم. اوس دلته موږ سره په یوزر کې کومه ډیټا ده دا اډمین ده، اډمین ده خو په کیپټل A ده نو دا به سره د انټرنل اف 𝓓𝓲𝓃 نه په دوزه کې به دا څه شي دا به ټرمینیټ شي. زه به راشم دا به ریکمپایل کم، ریکمپایل شولو ریکمپایلیشن نه بعد به زه دا څه کم دا به رن کم. چې رن وکړلو نو سره انټرنل لوپ له لاړو ځکه چې انټرنل لوپ له به دلته چې کله کنډیشن تاسو سره ټرو شي یا فار ایگزامپل دلته مو څه کړو دا سمال A کړه او دلته مو سره 5 ولګالو. اوس په انټرنل لوپ له لاړ شي خو دا کوم پاسورډ دی پاسورډ میچ نشو نو دا کوم نه کوډ دی نه کوډ باندې ایگزیکیوټ کیږي. دلته به زراشم کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد به زه څه وکم دا برن کم. چرن مکړلو د انټرنل کوډ یې موږ سره رن نشولو. سره رن نشو ځکه چې پهله لوپ سره خو مې شو خوړو خو دویم سره مطلب پهله لوپ چې کوم اف سټیټمنټ ټیسټ ایکسپریشن دی او ویلیډیټ شولو د دویم لوپ چې کوم ټیسټ ایکسپریشن دی دا ویلیډیټ نشو. چې ویلیډیټ نشو نو چې کوم انټرنل بلاک دی انټرنل بلاک ته لوپس ولاغه ایگزیکیوټ نشولو ځکه چې په ویلیډیشن باندې ایگزیکیوټ کیږي. دا چې کوم بلاک دی دا دغه دوه بریکټو په مانس کې دلته یو لاینن کې دی شي او تاسو سره ډیر لاینن کې دی شي دا به دلته ایگزیکیوټ کیږي چې کله موږ سره دا چې کوم انټرنل سټیټمنټ دی موږ سره ایگزیکیوټ ویلیډیټ شي. نو دا موږ سره یو بل اگزامپل وو د نیسټډ اف والا. ادا نه بعد به موږ سره درو اف ایلس والا. نو اف ایلس
دغه یو الټرنیټ ورژن دی. په اف ایلس کې څه وي لکه بای ډیفالت که تاسو خیال وکړو دغه نه مخکې چې کله به موږ سره ټیسټ ایکسپریشن فیل شولو نو هغه بلاک په نه رن کېدو چې نه به رن کېدو نه بعد کې که کوډ و نو هغه نه تللو لپاره موږ څه استعمالوو کله چې مطلب دا چې تاسو سره ملټیپل پاتې ګوره دلته ما سره فور ایگزامپل ته راغلی د ډپارټمنټ ګیټ لا دغه کولاویدو لپاره تاسو سره څه ضرورت دی د لاګر اکسس سره په کار دی مطلب دا تاسو سره شي تاسو سره بکینی که کیوي تاسو سره لاګین کېدای شي دغه ته انټری کېدای شي که دا در سره نو بس دغه مخکې نه شوي دلته به سټاپ شوي اوس موږ شي یو سپیسیفیک پوینټ لراغلو په دغه سپیسیفیک پوینټ کې موږ سره دوه قسمه پات دي یا فور ایگزامپل دلته راشه یا دلته راشه د دلته او دلته راغلو لپاره کنډیشن په اف کې تاسو سره ټول شو د سیټ ولا کوډ دی کله یې سره پاس شو ډیفالت کې موږ سره شي دا فلو موږ سره د سیټ باندې کېږي نو دا موږ سره جنرال سینټیکس ته د چې شي د اف او ال سټیټمنټ if موږ سره ماغه سي او ټیکس ایکسپریشن وي کدا ټیسټ ایکسپریشن ویلیډیټ شولو نو دا سټیټمنټ برن شي او په یو ټیک کې به یو سټیټمنټ رن کیږي یا به اف رن کیږي یا به ایلس ځکه چې دواړه کنډیشن خو په یو ټیک کې نه سټیسفای کیږي بیا موږ سره ایلف ته ایلس کې موږ سره ډیفالت ته کدا فالس شو دا برنای نو بیا دا کوم پسې سټیټمنټ دی دارن کا دغه لپاره موږ څه کړای چې انټر ا نمبر یو نمبر انټر کا نمبر د ډاینامیکلی انټر کړلو وخت موږ صرف څه کړای او دا نمبر ایون دی پوزټیو ایون دی اوس دلته موږ سره څه وی کدا نمبر ایون نه وی نو څه به وی اب اتوماتیکلی اورډي نو دلته موږ په اف کې یو ټیسټ ایکسپریشن ورکړای کدا ویلیډیټ شولو نو تاسو سره به دا سټیټ او دا سټیټمنټ کا سنگل سټیټمنټ دی نو بیا په کرلی بریسز کې کول لیکلو کوه نه لیکلو دا کوم سره ټیک دی زبر او خه ملټیپل سټیټمنټ دی ملټیپل سټیټمنټ به مس په کرلی بریس کې لیکو نو خه پروګرامینګ پریکټیس دا چې سنگل سټیټمنټ تاسو په کرلی بریسز کې لیکو دلته موږ ځکه ونه لیکلو چې چیرته تاسو هغه ونه شي چې دا نه بغیر نه کیږي سنگل سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کیږي په ملټیپل سټیټمنټ کې بیا به سلا ور کوي زبردارن کم چونکه کمپایل کړای منه چې حواله کمپایل کا کمپایل ان کا اور نیم کا چرن رن کړو چې ته یو ویلیو ورکا فور ایگزامپل مو 20 ورکړه چې انټر مکړه دا مو سره کوم د اف سټیټمنټ ته ایگزیکیوټ شو دغه نه بعد ګوره دا سیکوینشلی کتلای نو دغه نه بعد په کور د چې دا رن شوی وای دلته سیکوینس نه بلکې دا برانچینګ کی نو دا اوس مو سره په هغه سیټ باندې کوډ ایگزیکیوټ شو چې په کوم سیټ باندې مو سره کنډیشن سټیسفای شولو اوس زه په بل سیټ باندې ایگزیکیوټ کېدل غواړم مودل ته چې ورکړلو 23 مو ورکړو چې انټر مکړلو کوم یو کوډ په بل سیټ باندې کوډ ایگزیکیوټ مطلب دا چې دلته مو سره چې دا کوم کوډ دی دا کوډ لراغلو په دوزه کې دا ویلیو چک کړه ایوالویټ کړه چې ایوالویټ کړه نو دا ویلیو نو برابر ده 0 نوٹ 0 ویلیو ریمایندر کې راغلی و چې نو راغلی نو دا کوډ ایگزیکیوټ نه کړو د ډیفالت څه ایلس ته نو ایلس د لاړو موږ سره ایلس سټیټمنټ ایگزیکیوټ شولو نو دا ایلس اولنۍ ایگزامپل شو په یو بل ایگزامپل سره به وکسو فور ایگزامپل دلته موږ سره وخت موږ څه ور کړو سمپل چې دا ایلیجیبل دی خالي ایلیجیبل اوس موږ څه ور کړو کدا نو ایلیجیبل هم ته به چې نه ایلیجیبل نو دا موږ په اف ال سره کړی ته ډاینامیکلی د ایج ور کړی شي سټیټیکلی ور کړی شي سره کې تاسو تاسو موږ یو ایج انټر کړلو دلته به اف کنډیشن کې دا شي کې دا به ټیسټ کنډیشن دا ټیسټ ایکسپریشن دا به ویلیډیټ کی په ایج کې څه 17 ګریټر یا ایکوال ټو 18 نو دا فالس شولو چې فالس شولو دا سټیټمنټ بدرن کیږي تاسو سره به دا کوم ال سټیټمنټ ته دا به ایگزیکیوټ شي دا به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد بچ شو کوم دا پروګرام به زرن کم چرنم کړلو نو دلته چې موږ سټیټیک انیشیلایزیشن کړی دی او په سټیټیک انیشیلایزیشن کې چې کومه ویلیو موږ ورکړی دا 17 ورکړی په ټیسټ ایکسپریشن کې دا موږ سره ریزلټ فالس راغلو چې فالس راغلو نو ان کیس اف فالس موږ سره کوم ال سټیټمنټ دا ال سټیټمنټ برن کیږي کدا زه ډاینامیک تاسو ولیکم چې سی اوټ او دلته ولیکم چې انټر یور ایج په سین باندې پکې زه ایج واخلم نو دا اوس چې مطلب کوم قسم ایج ورکې مطابق د 18 نه زیات ورکړلو دا اف سټیټمنټ برن کیږي او کته چې وکړو 18 نه مو 20 ورکړو چې 20 مو ورکړلو نو د اف سټیټمنټ ایگزیکیوټ شولو او چې کومې موږ سره ایلس ته ایلس ولا بایپاس شولو او که زه دا ایج ورکم لیس دین 18 یا ایکوال دین 18 نو هغه مو سره څه وي ایکوال باندې به موږ سره الیجیبل په لیس باندې به موږ سره څه وي دا به نوٹ الیجیبل وي